خلق وی نواب صاحب نزا اکثر دی خلق تو ایم چی نواب صاحب خو تقریبا او یا کال اوشو چا غریب د دی وطن نه تلی دی دنیا نم تلی دی تو اسم نواب صاحب نه پری دی دی نواب صاحب دلاس دیر پس ماند پاد شه دی زمان زنی شران دی سوی که نوی وزو ایم چی نا اغا پا خپل دور کی پا دی قوم سر چی سکلی دی اغا با اللہ لخپل جواب ورکن تو ترا تا پا دی سلویخ کال کی خپل کردار خایا تا دی قوم لسور کنی نوکر تاسو ابسر توائی منگ پا ابسرانو توائی تاسو زمان نوکران یی نو ولی دا امپیگان و وزیران دا دا جنت نراغلی دی دا خوام تنخاخلی زا یو لاک و سلویخ زر روپی تنخاخلم زا دا چا پسر اخلم زا ستا پسر اخلم دی قوم پسر اخلم چی تاسو دی قوم پا منگ بانی احسان کرده پا منگ احسان ستاسو دی احسان منگ بس احسان زما سا احسان دی دا دور رونو ختم شده دی چی خلکو باویل یرب قار بشو غصب بشو دا کار چی میدلو کو لکه دی کار لدی چر تا خپل پتے خرس کرده چی تاو لدی قوم لکرده دی دا کار چی کرده دی خپل غلا لدی کرده دی زداب علالیلانویم زنن دا اللہ شکر کا ادا نکم زبا پا کفرانی نیامت کی رازم زکا چی دی قوم اعتماد کرده او زمنگا نوکرائی دا پارا منتخب کری او الحمدللہ من پا دعوی دا خبر کو چی من پا دیر بالا کی کچر تا چینج او بدلے را گلے دے او کنے دے را گلے او پا پی کے گیار کی دم را چینج را گلے دے دم را چینج را گلے دے چی دا با پاکستان پا تاریخ کی نہیں ٹول ملگری دیسی ہوئی وی داو سی بغت اللہ یود ایرون سوال کم درخواست کم ستا سونا تا پوس کم چی ماو دا سی بغت اللہ لکا تاریق اللہ لالا چی پا ما پس انخط او ما با کار کاو دیو بورانا ہو تاسو پر یہ قوم کی دیسی خلق نیدلی چی پا وزیرالا پس پا پرویس خطک سے پس جرگت تلیوا ویلزی صاحب زادہ سیب تا پر مور کوا گنی دا کولیشن گومن دن ختمو تاسو پی دیلی نو ماگستو در ضرورت نشتی ما تا خطک سے پیلے سب دادا سے ملدہ دیرو جان خودے نا پوئی ندی ما جی نا پوئی ندی خود غرز دی دا خلے نے نونائی تلی دا دا والائی چی امی دا حرامی روپائی تلی دا خلے نے اوچی دی ستاسو دا کاکر دا روڈ مین روڈ خبرم دا دا مشوے دے انشاءاللہ دا راتون کی 30 جون پوری بیتا اس دا غرور انشاءاللہ تعالی من خواہی جدا وشو کونا چی زد سبغت اللہ مخالفت کم او سبغت اللہ زما مخالفت کوي چې سب کار به وشي نقصان به چاته جوړو نو تاسو خو داود ما خو د تر زامن خدای پیدا کړی نو دایمه نه پی کړی خو تاسو بل چا خو نه یو کنه جی ما مقصد د خبرې نه داله پاتی من کو پاتیا نه ده به خو د قوم په خدمت کې چې څوک کوتاهی کوي سو کو تا ہی کئی زر سبغت اللہ کار نہ پرے دم زکہ چیزو بتوئیم چھ پہ صبح نہ روپے رازی زا عدالت تور چھ موزے سٹے کم رون زبا ستا سو رسول نکو گم او چی آگا ور چھ وزما پیسی بندی ظلم بکی کئی منہ کئی منگا چی الیکشن را بیا بکو ہر سال اخپل خو خلی چاس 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 ووٹ ورکا ہو کئی ہر من زکا لپس دا انتحان ورکی سنگرے چی خدا دا انتحان نہ نخلاسی گی تو یو زل پی ایم ایس او سی ایس ایس وکیلو بیا تر مرگ پوری دا شپیتو کالو پوری تا بیا افسری دیکھ دا چیا یو زی کی بغت افسری یو زی کی بلک کمزور افسری خو افسر دی زمان درونو دا مقصد داری چی تاسو دی قوم پا منگ بانے احسان کرے پا منگ دا زمان صلاحیتونا ندی دا ستاسو دا دی قوم اغنی کی ارادی دی دین مخکم دورونه تیر شوی دی تاسو کتلی دی دین مخکم په دې وطن کې سیاست شوی دی اکثر مونږه زه چرتم نن دی اجي سب نه ما وخت یو سره ناستم دا تپوس کاو دیو چې کم ذکر خیر وکو چې په کاکد کې کده سکول بنیاد دی هم دې مشرانو چې په وجه باندې شوی دی کدلته د اسپیټال بنیاد دی هم د دې مشرانو په وجه شوی دی دلته که بجلی ده هم ده دی مشارانو درنو یو خبره بکو دا یو قدرتی امر ده چه پا هر سره خپل گنا دا ده ولو منزی سوکی نیمی ما که با دیر زیاد کمزوری بید ما تا خپل کمزوری نخکاری دا یو انسانی پیترت
من همیشه خپل گناه په بل خلکو باندې ورچو من همیشه د بل غیبت او خپل صفت کو هلن کې دا د شریعت خلاف خبره ده ما بلز ملګرو ته ویل چې لاړو غرب شو سیاسي خلک وګوره غرق غرق دی نور که دی او که نه دی فیسبوک چې راغلی دی زمونږ دور راغلی دی بیمار له تپوس له ورشو په فیسبوک ورکو چې ایم پی او ایم این اے راغی تپوس یې وکړو چې په کم نیت دپاره ورغلي وو هغه الله تعالی هغه په ریا کې لاړ شي غرق شي موږ که طریقیاتي کار وکړو ریا د خرور مجبوري دا ده چې موږ چېرته ورشو کلی ته او په کلي کې خلک خپل مسایل بیان کړي ملګري به خامخ وي موږ تاسو منتخب کړي د دې لپاره یو که هغه مینې او که هغه ایم پی ای هغه د دې قوم د دې وطن نوکری نوکر نوکر تاسو افسر ته وایي موږ په افسرانو ته وایو تاسو زموږ نوکران یې نو ولې دا ایم پی ایګان او وزیران دا د جنت نه راغلي دي دا خو هم تنخواه اخلي زه یو لاک اووه څلوېښت زره روپۍ تنخواه اخلم زه د چا په سر اخلم زه ستا په سر اخلم د دې قوم په سر اخلم ما ته مراعات ملاویږي ما ته حکومت پروتوکول راکړی دی ما ته حکومت وسایل راکړي دي په ایم پی ایسټل کښې راته اے سی ګان لګېدلي دي په ایم این ایسټل کښې راته اے سی ګان لګېدلي دي دا د چا په سر دي دا ستا د دې قوم د دې ووټ په سر دي ما تاسو ته یو عرض او درخواست کوم احسان ستاسو دی ستاسو د دې عوامو احسان دی په موږ باندې چې په موږ غوندې کمزورو بیکاره پیسې میا ملا باندې مې اعتماد کړی دی او د خپلې نوکرۍ له منتخب کړي یو احسان ستاسو دی احسان موږ به څه احسان زما څه احسان دی دا دور رونو ختم شوی دی چې خلکو به ویل یاره قار به شو غوسه به شو دا کار چې مې دله وکړو لکه دې کار له دې چرته خپل پټۍ خرڅ کړی و چې تا وله دې قوم له کړی دی دا کار چې دې کړی دی خپل غلا له دې کړی دی زه دا الالیلان ویم زه نن دا الله شکر که ادا نه کړم نو زه به په کفراني نعمت کښې راځم ځکه چې دې قوم اعتماد کړی دی او زمونږ نوکرۍ دپاره منتخب کړي یو او الحمدلله موږ په دعوه دا خبره کوو چې موږ په دیر بالا کښې که چېرته چینج او بدلی راغلی دی او که نه دی راغلی خو په پی کې ګیاره کښې دومره چینج راغلی دی دومره چینج راغلی دی چې دا به پاکستان په تاریخ کښې نه وي او دا ځکه راغلی دی رو چې تاسو د وخت تکړه خلک مضبوط خلک په هر لحاظ زموږ نه بهتر خلک تاسو هغه پرېښودي دي غریب سړي له موټ ورکړی دی ټیک ده جاما به پاکه ګرځوم دا سنت ده ما ته یو سړي ویل ویل ته خو داسې ښایسته واسکټ او جامې اغوندې نو ما ورته ویل وروره صفایي نیم ایمان دی که نه دی ویل دی نو ما ویل چې صفایي نیم ایمان دی نو دا نیم ایمان که موږ کامل کړو نور خوښ یم دغه حالت هم دی عرض مې دا دی رڼو د دې سکول په اپګریډیشن کښې هر چا خپل کردار ادا کړی دی خو زه دا یوه خبره کوم چې نن الحمدلله په واړۍ کښې ما د واړۍ په سب ډویژن کښې ستا په صرف په دې یو یونین کونسل کښې به زه خبره کوم صرف د واړۍ په یونین کونسل کښې لوکمان بای ته چونکې ډپارټمنټ دا اوس راغلی دی په دې 2015 نه پس زه چې تاسو ته په دې 15 کالو کښې سکولونه صرف د واړۍ په سب ډویژن کښې په نه صرف د یونین کونسل په واړۍ کښې شمارو نن په میډل سکول د جینکو میډل سکول په ملوک بانډه کښې په دې 15 کالو کښې شوی دی نن های سیکنډري سکول د سکول هم په دې دور کښې شوی دی نن میډل ګرلز های سکول د سکول دا چې اپګریډ شو دا په دې یونین کونسل کښې اپګریډ شو میډل سکول د سکول هم په دې یونین کونسل کښې د پرایمري نه میډل ته لاړو نن په کاکټ کښې دا سکول چې اپګریډ کېږي هم دا په دې دور کښې اپګریډ کېږي اوس که واړۍ له ورشم په واړۍ کښې په سټنډرډایزیشن کښې رونو د های سکول دا جي صاحب دلې ناستې دا استاذانې محترم و زمونږ ما خو خپل سبق نه دی ویلی خو زما ټول دلته چې ناست کوم هلکان دي دا اکثریت د واړۍ د سکول نه فارغ دي د واړۍ سکول پوزیشن تاسو کتلی وو چې د واړۍ په سکول کښې څو کمرې وې په شمار نن الحمدلله دوه دومره ښایسته بینډنګونه هم جوړ کړه چې د اسلامیه کالج د ښایسته دي که نه دي چینج او بدلی هم دقې ته وایي
دا شپنځه نیم کروڑ روپو د واړه یو بلډینګ د های سکول جوړ شو یو سکول هم میډل په واړه کې بل اپګریډ کړی دی اوس په دې سره شامل و اپا الکانو دی اوس د های سکول واړه تعداد تاسو ترونو پته شته یا بنئ خو ستاسو د علم د پاره په ټول خیبر پښتونخوا کې په ټوله صوبه کې په دریم نمبر د تعداد په لحاظ حاجي صاحب د ټولو نه لوی په دریم نمبر سکول دی په ټوله صوبه کې نن کې هلته ماشومان 2700 ماشومان په هغې کې سبق کوي وی سوه ماشومان د هلته چې ورشي نو ماشومانو ته ځای نه میلاویږي ستاسو په دعاګانو باندې نن هغه ریکنسټرکشن دار لقمان بایي ناست دی په اخیرنو مرحلو کې د شلکه دیرش کمرې نوي لازول بلډینګ به ورانه وو او انشاءالله تعالی دا به جوړو پنځلس کروڑو کې لس کروڑ سیمنټ به ما خو لا کتلی هم نه چې څومره دي زما د خبرې د مقصد رونو دا دی دلته که ایم این ای کار کوي که دلته ایم پی ای کار کوي دا د جب نه کوي دا ستاسو حق دی دا وام ها دا ویلی شو دا دعوه کولی شو چې انشاءالله تعالی زه خو خپل رب نه پټ څه شی نشته دی چې که ما ستاسو په مال باندې ستاسو په حقوقو کې دومره پوټی خیانت وکړو خپل رب به زما سره حساب کوي دا زما عقیده ده ما ته خپل مور پلار د حرام او د حلال تمیز ښودلی دی خلک به وایي خلک به ډېر ډېر څه وایي خو حساب به چا له ورکوم په دنیا کې به قوم له ورکوم او په اخر کې به چا له ورکوم الله له ورکوم زما دا عقیده جوړه ده د دې سپینې ګیري په دې وخت کې چې زه غلا کوم زه به ستا حق اخلم او خپل بچی دی ورکوم رب زمانه دا دومره لوی انعامات او احسانات چې په ما باندې کړي دي ولی الله تعالی به ما له سزا نه راکوي په دې باندې ښه ټیک ټاک به راکوي که زمانه مخکې چا کړي دي خو زه په ډېر افسوس سره وایم څه خلک دسې خبرې کوي څه خلک دسې خبرې کوي وایي دلته یو ایم پی ای شوی دی وایي خاندان یې نشته وایي دا مهاجر دی ایر ورسه مهاجر صحیح خو دې قوم را باندې اعتماد کړی دی خو ته د کور مشر وې خو تا نه تپوس کوم چې تا د دې قوم سره څه کړي دي نن الحمدلله په واړی سب ډویژن کې په پی کې 11 کې مونږ به ویل چې مونږ به انشاءالله تعالی 15 کاله کې به مونږه 100 سکولونه پوره کوو نن الحمدلله د 100 سکولونه مونږ اړولي دي څه منظور شو دا دی نو لقمان بایي ناست دی څه په ټنډر فرانسیس کې دي په اخرو 23 سکولونه ورسره روان دي په دې کې 19 سکولونه په ریکنسټرکشن کې دي چې چا جوړ کړي وو ټیکهدارۍ دپاره د هغه سکول اوس بیا زه جوړوم ځکه یې جوړوم چې په واړۍ کې کوم سکول جوړ شوی و تاسو لاړ شئ دارونو تاسو هغې ته وګورئ په خاګرام کې های سیکنډري سکول جوړ شوی و دا لکانو په سټنډرډایزیشن کې مو له د 15 کروڑ روپو بل سکول ځکه ورکو چې هغه سکول ته چې ته ورشئ که نه داسې څوک د خپل څارو هغه کوټه به داسې هم نه جوړوي لکه کوم سکول کې چې دی به جوړولی نن زه په دعوه سره وایم د واړۍ هسپتال 15 لک روپۍ صرف د وابې د بجلۍ په تارونو باندې وتي وایي په وایي موږ په دې بجلۍ کار په دې سکول کې دننه کړی دی 15 لک روپۍ 2 کروڑ ټیکهدار هم را ټینګ کړو ورته مې ویل چې دې دا 2 کروڑ 80 لک روپۍ ما دې له را وړې وې چې د واړۍ په هسپتال موږ اپګریډ کړی دی چې موږ په دې کې رینوویشن وکړو لږ یې ښایسته کړو لږ یې ډولی کړو لږ یې پاک کړو په سرخانه پاکه کړو ټیکهدار وایي ټیکهدار وایي صاحبزاده صاحب او اکسین صاحب دا ما دې له ټیکه نه وه اخیستې ما دې له اخیستې وه چې زه به دا زوړ دیوال ورانوم اوس د دیوال د ورانولو نه بغیر د ټیکهدار کار نه کېږي وروڼو 2 کروڑ روپۍ د واړۍ د هسپتال د ټیکهدار د لاسه واپس لاړې په دې باندې به زه انشاءالله تعالی دا ټول قوم وروڼو دا قباحتونه ولې بیانو الله تعالی دې د غیبت په بنیاد باندې نه ویم خدا د حضور نبی پاک صلی الله علیه وسلم وینا مبارکه ده چې د ناسور علم خلکو ته نه ورکې ناسور نه خلک نه خبره دا ته خیانت کې ناسور دلته په دې وطن باندې دیره شو ناسور نن د هسپتالونو حالت دا اوس چې کوم تاسو هسپتال ته په هفته کې ورغلی یئ
چې څوک ورغلی علاج شو ته وګوري دا کار موږ صرف په 2.5 لک روپۍ باندې روان دی کېږي خو بل طرف ته په 2 کروڑ روپۍ باندې د ټیکهدار صاحب ګزاره په دې نه کېده چې زه ټایل ولګوم او ګټه به کې ماته به دا نه چې ګټه ورته نه کېده هغه روپۍ زموږ لاړې او هغه زموږ واپس شي خو نظام د وطن داسې کوکلا دی چې ظالم له د ظلم سزا نه ورکړی کېږي او علي رضی الله تعالی عنه قول مبارک دی علي صاحب فرمایي وایي ظالم له د ظلم سزا نه ورکول ظلم دی زه کله کله تنګ شم سخت الفاظ استعمالو د دې وجې نه استعمالو چې موږ خلک تنګ کي رونو نن د کاکډ روډ موږ شروع کړی دی د دې کلي دوله ټولو نه غټې مطالبې وې یو د سکول اپګریډیشن و یو د کاکډ مین روډ و لاجي صاحب دلته ناست دي دا ټول ملګري ناست دي چې د هر څوک پاتې سړي هر سړي دا خبره کول چې زموږ دا دوه غټې مطالبې یي صاحب داسې وه دا ملک صاحب دلې ناست چې دا ماشومانې جنکۍ واړۍ ته نه شي دي زه دا وایم واقعي انشاءالله تعالی لکه څنګه چې لقمان بایي وویل کوشش به مو انشاءالله دا وي که موږ له دا ځل په یوډیپۍ کې سکولونه د های سیکنډري میلاو شو انشاءالله تعالی که تاسو د هلکانو سکول های سیکنډري کاو او که تاسو د جنکو های سکول های سیکنډري کاو انشاءالله تعالی دا مې سره وعده ده چې دا سکول به دلهم کوم انشاءالله ځکه دا ځکه کوو چې د علم نه بغیر وطن ترقي نشي کولی کم قوم چې بې علمه پاتې شي کم قوم چې علم ونه کړي رونو هغه د جهالت سره مخامخ کیږي هغه وطن بیا جاهلانو سره شمارېږي او یا چې د هلکانو خبره نه کوم دننه په دې کمرو کې ناستې زما دا بچیان چې څنګ ته نارینه حق لري داسې زما دا بچیان هم حق لري لوي نه لري خو دا لور تربیت کول لور د علم د دې خزانې نه بهرور کول دا یو کس نه دی نه دا پوره خاندان تعلیم یافته کول دي ځکه ما چې اوس څومره سکولونه اپګریډ کړي دي او څومره باندې موږ لګیا یو د ټولو نه زیات سکولونه ما په های سکولونه دا ما د جنکو ورکړي دي رونو زه چې ایم پی ای شو په ټول واړی سب ډیویژن کې پرېږده خان هم زموږ هر خواجه صاحب خان د خال غونډې تعلیمي هفته ځای کې د جنکو های سیکنډري سکول نه و په واړی سب ډیویژن کې چې دا یو های سیکنډري سکول ټیک د چې عمارت زما نه مخکې ایم پی ای صاحب منظور کړل زه نه یم چې دا ما کړی خو سینکشن او د یو لسم بنیاد ستاسو د نوکر په 2016-15 کې موږ دغه سکول لاپوستونه ما سینکشن کړي دي ما راولي یعنی په پوره سب ډیویژن کې په څلور نیم لکه آبادۍ کې های سیکنډري سکول نه و یو های سکول و په واړۍ کې د جنکو یو های سکول و په کوټکي کې زما په کلي کې چې زه ناظم وم ما بریډ کړی و یو خګرام کې و یو په سندل څلور سکولونه نن الحمدلله زه په دا وایم یو یونین کونسل راته وښه یو یونین کونسل چې په دې کې هر یونین کونسل کې موږ یو او 2 سکولونه نه دي کړي نو په 15 کاله کې چې کوم بدلی ما رنګ راوستی دلته د سکولونو کې او په روډونو کې په هر طریقې اعتکارونو زه چیلنج ورکوم دغې خلکو ته چې په 40 کاله په دې وطن باندې دې مشري کړې ده زړو سیاست د خدمت نوم دی او دا به په ایمانداری سکه ثناء الله پسې چا جرګه لیږلي وو چې ته ایم پی ای شه نه و رالیږلي ما وویل چې زه به ستاسو ایم پی ایم خو ستاسو خدمت به کوم قسم او قرآن به مې خوړ چې زه به ستاسو خدمت کوم زه کله کله د خپل ژوند ته چې وګورم خورونو چې کله راته بیا خپله وعده رایاد شي چې ما له قوم سره وعده کړې وه چې زه به ستاسو خدمت کې کوتاهي نه کوم بیګا د پیښور نه پرون تللی وم په 2 نیمې بجې زه بل شپه پرېوتم په 15 بجې واپس پاسېدم او د سهار بوج مې د ملګري نه کوز وکړو اسمبلۍ اجلاس مې وکړو دفتري کارونه مې وکړو بیا مې ورسره په 4 ساعته کې یو 2 دعاګانې د شپې وکړې 11-12 بجې چې رالم واړی هسپتال مې وکتو بیا کور ته لاړم زما مقصد دا دی رونو سیاست د دقې خبرې نوم دی
زګه ټول ورونو ته درخواست کوم راځي چې په خدمت کې به مقابله کو کتا ډیر کاو جو تبې منبر یو کما ډیر کاو بیا زما حق جوړي ورونو ټکم کا غلط وې چې څوک د خدمت کوي څوک چې د هری پارٹی سره تعلق ساتي مرګستیا یې کوي دا زما وصیت هم دی او دا زما نصیحت هم دی چې سناولای او کا هر څوک چې خدمت دل نه کوي ووت مور کوه ستا د خپل ووت د پلاستیکو پیپ د بار مور کوه سوال د تکو موزاری د تکو مونږ دې شي نه وای چې مونږ د پلاستیکو پیپ نه ورکای زه ورکوم کو زه کوم پیپ ورکوم ضرورتمند ته به ورکوم خو دلته به په پلاستیکو په پیپ باندې کرلونه روپۍ صرف د دې لپاره وتې چې ووت به پې اخیسته بیګانه به ملک صاحب راغې ستا ور به وټکه وای راشه گنجی پیپ به غانی تا چلی او ستا حق می راوله ده زما ده ده دمره غط ووت وزیر آزم او تپی ده وزیر آلائی او تپی ده وزیرانو او دلوی لبسرانو سر امراعات خوری زما ده ووت قیمت ده پلستوکو پیپ ده نا چرتم نا چرتم نا ضرورت من تا بوا برس اول دا ده ستیت زمداری ده دا ده ایم پی ایم اینه زمداری ده دا د کونسلر او د ناظم ذمہداری ده خو د ووټ د پاره نه چې ته به پیوازي ووټ ما ته ټول خلک وایي تا دا غټ روډونو باندې کار کې د کلي په روډونو باندې کار نه کې دا ووټ خلک په دې نه ورکوي ما نه به راکوي خو ته راته ووایا چې زه د حاجي شیربادر صاحب کور ته دا روډ د هسپتال نه د ده د کوره پورې د سنگ مرمرو جوړ کړم د شاه نسیم خان حاجي صاحب دې کور ته د سنگ مرمرو خو چې دا ښکته روډ ډول ډول پروت دی ای رونو تاسو راته ووایئ خدای به مې معاف کړي نه تاسو به مې معاف کړي نه من الحمدلله ستا د کاکړ روډ بالکل اوس بېګا هغه پیسې ونې رالی انشاءالله په دې هفته لس ورځو کې به انشاءالله تعالی هغه فاینل شي د خیر است باقي روډ چې څومره دی دا روډ انشاءالله تعالی دا به موږ تاسو دې نوي روډونو ته رارسوو انشاءالله تعالی کورونو جوارس کو چې ټیکادار د کوم کلي او هغه غلط کار کوي نو تاسو ورته نه شئ ویلی دا خو ما تاسو ته وویل چې دا د ایم پی ای د پلار روپۍ نه دي دا د ایم این ای د پلار روپۍ نه دي دا ستاسو روپۍ دي اوس دا ټیکادار ته زه ټوله ورځ ودرېدی شم رسېدی شم نو زه خو چې راشم زه خو ته ورانوم هم کنځلې هم خلک کوي ډېر خلک مونږ ته په فیسبوک باندې وایي دا مداری توپ کوي دا مداری توپ دی چې غلط ته به غلط وایې و دا مداری توپ کوي هسپتال ته ورځي د ډاکټر نه تپوس کوي وایي دا مداری توپ کوي پینډۍ ته په سړي پسې لاړ شم بلوچستان ته په سړي پسې لاړ شم مشکل کې زما د سلطان خیل پینده خیل مزدور په تکلیف کې مړی شوی وایي ها دا بیا مداری لاړ تم لگ مداری جوړ شراشه وکه کنه زه دې منم ترته چرته د تی ملګری تر چاره پار تلی چرته په تی ملګری کې د سلطان خیل پند خیل د بچی ته پوس کله دې چرته دې د یو ضرورتمن ناجز غریب ته پوس کله دې ارز دالرم زه دې خبر ته پروا هم نه کوم چې څوک سوي وای با جواب به خدای لم ورکوم او تاسو لبم درکو او ورونو چې په کم ځای کې غلطی کوم زیاتره نه کیږي زه نیم خبر او تاسو ماته نه وایي دا به تاسو ظلم کوي کوم ځای کې زما ملګری زیاتې کوي زه ګوره یا خبره ځان لپاره نه کوم د خپل ملګري لپاره به کوم کوم ځای کې چې افسر ظلم کوي او ته ماته نه خې او ته ولې پټې پیسې ورکې صرف بیگانه خبره ته کوم بیگانه د شپې نه نیم نه بجې خواوشا ټلیفون راغې د دې علاقې نوم یې ځکه نه اخلم چې هغه افسر ډېر مهرباني کړې ده ویل صاحب زاده صاحب گاڑی رانه ونیو لکه چا ته نه گاڑی ونیو وای په غلطۍ کې مو دغه کلاس کله دی ملکان ریجن لکه څه کې نه ونیو وای پولیسو رانه ونیو ما اسیرونو څه کله کله ویم دا ټلیفون بندول چې دي که نه دا هم ډېر ظلم ټیک ده چې ما ته به په سلو کې به یو پنځه ټلیفون یو ټلیفون به پکې ضروري ده یو کم لکه سر اذان لږ ساعت پس یو سړي ټلیفون وکړ ته چرته ما یې زه کور کې مونځ لا نه وشوې پرون یې ټلیفون وکړ ویل چرته نو ما یې لږ اذان خو شوی دی خو مونځ کوو په دې ملګری کې
یعنی زما مقصد دار چې دا ټلیفون کوم بندو موږ بیا هم جاته کو بازار زکه چې تاسو دې ټلیفون چې کله راغی زدا غیم پیه شوکت سب داغه د ژوند د خوسته شکریا ادا کوم چې بیګا ماغه ته ټلیفون کوم ما دای شي چون نمبر را سره مشته د تانه نمبر را سره مشته دا ګال را نیولې د سوار لسته ګروپو ګال سرکاري کی افتخار بای ناشته دې خبره دا پویږي ی سې ټول ته اپر وشو ما وته روغ نشم له الله دې ما ته معافي وکړي دې خبرې اله کما یې کبه یو درې سالور لکه روپۍ دې دا ګاله را ده دې چې خرچې دې سې ټول ورکه خدا ګاله دې آزاد کا ځکه چې شپالس لکه روپۍ نه روانې دي دې وته ویل چې خیر دې نیمه روپۍ دې ګاله تقریبا دا ګاله مونږ په 13 14 لکه روپۍ غستره دا نیمه روپۍ به تاله درکو دا نیمه روپۍ دا ګاله مونږ ته راپرې دې چې سې چو وسه ناول خکل دې بیا وته چیر نه دین افسران خبر شو ځنه شمس کوله زمنګ په مړی کې لاله وخه خوري دي تعالی دي شوکت سم خوشاله کیاته مې ټلیفونو کو ما ته ول صاحب داده سم په تحریک انصاف یې کې خو تعلق مرګستیا د دې شي سیس ده چې دا په هرځه کې سم نارو باسي لس منټ په چې راته ټلیفونو کو وې صاحب داده سم ګاړې پرې خو ما یې لا دې زیات خوشاله نه شي دغه د لکسات مامونس کاو چې ټلیفون یې راته وکړو ول صاحبزاده سیب د سړی ته وایا چې تا 15 شپږ لک روپۍ چې کم سره راوسته او دلال هغه سینه چې روپۍ د نوو مخلي یې سې چې اوس هغه چې کم تی ور روپۍ اغستې نو یو خدای ته به می دوه ویلې ارز می داوي دقه ته خدمت وایي دقه ته خدمت وایي دغه به موس مداري ته ځکه چې سړی کارو شو ستاده دی علاقه غاړو زدا د ټول خلکو شکریا ادا کوم چې تاسو قیمتي وخت نن موږ خپل راکو او زموږ سره دلتا کې ناشته ځکه چې دا خبرې تاسو په ذهن کې راشي تاسو مشکلات موږ ته راورسي او زموږ مشکلات نو زموږ هغه چې څنګه خبرو چې حساب لري څه پاره دي نه را نشو چې د وسط نه بهر دي رونو رونو نم د وسط بهر نه دي الحمدلله سکولونه اپریټ کول دام د وسته بهر نری هر چا خپلې پاټۍ دی کوي کورونو مقصد مې د خبرې نو غرض دا دی چې نن د سکول اپګریډیشن کیږي نن دلته تاسو اجي سب د خبر او کړ چې دې محله ته ترانسفارمر پکار دی ان شاء الله تعالی وعده مې سره چې تاسو کله راځي نن راځي او که سبا راځي ترانسفارمر بدل درکم ان شاء الله تعالی من دا تقسیم هم نه کړی چې دا مرکزی دی او دا صوبایي دی تاسو ته د بجلی حالت معلومو مله د بل ځای بجلی به په وهلۍ سبډیویژن کې ورښتیا راته وایي پکې به ګرځاو مچ به نه پاساو او په ټوله ورځ او شپه کې به چېرته په پریجونو کې بابا ښه شلي که صاحب نشوي د پریجونو نه ملماره جوړې کړې وي زه دا غرونو نه تاسو کوم خو بیا به راته وایي چې خو تا د کور نه ایمنې یو خو که زما د کور د ایمنې و نه هلو طارق الله صاحب دی وطن نه سندې ور کړی مولانا اسد الله صاحب چې عالم بې عالم بې چې علمیت به منم خو خدمت نه منم نه ملک بارام خان صاحب به ملکی زورور بای تکڑا بای هر لی زمانگا با خبرم خپویگی خود خدمت پا چل نپویگی نا تو وی سلی تلیو رشته کولا اگا زما با شانتی اچا چه او لروا خورا غیر دیر صفات بایان کلا صورت یاسین و تا معلوم ده و تبارک اللذی و لورزی و داو اگا و تویلی چی کور می آباد کی کور پخلی را لخه کئی د بچو تربیت می کئی مهلمه خدمت می کئی کوروالی لخلم ملاتوب لی ناخلم امامتی لی ناخلم نو ما تا خلق کوئی تا پلانکی دفتر تا ورزی تا خوب دی پاتی کی ستا پا ما کی اچھا کار دی زکر چی هر سکوم کزا سوال کوم کزا مینت کوم که چې بچا په خپل لاس دمو که څوک د ګریوان نه نیسم
خستا وطن له بخیر راوړم ان شاء الله تعالی خیر براوړم او چې حق څوک نه کوي د سوال د مينت نه پاس بیا پنځم مذهب چلم را راځي عرض می داده درخواست می داده چې په دې سکول کې چې کم کمی دی دا لقمان رور منګا دا بل می خورې دی احتشام دا دیر پاره مرا اوستی دی تاسو خواله چې زما دی بچیانو ته په دې سکول کې سم مشکلات دي کړه پرنیچر دی رونو پلاولین نزل تاسو څومره بجټ دی دا 3 کروڑ 50 لاکھ شپاړس کروڑا روپۍ په میل کې مونږ راولې دي صرف د پرنیچر د پاره اوس جګړه صرف په دې پرنیچر راغلې دی سپلای تاسو د میل هغه راغلې دی خو په هغې کې هغه کم معیار چې دی وایي ښه نه دی په هغې باندې یو څیز روان دی انشاءالله تعالی رونو دې خپلو بچیانو ته به د دې د واشروم نه او د دې د پخلي نه والا د کمرې پورې او د حال پورې او د لیباټرۍ پورې ورته موږ پړیو خلک وایي ځینې خلک داسې وي وایي مله درته ووایه چې یوه خښته دي د اوسه پورې خودي ده زه خښته نه کدم زه بیلډنګ جوړوم الحمدلله زه تا چیلنج کوم چې ته راشه په دې ټول سب ډیویژن کې ما ته د واړۍ د دې سکول په شانتي عمارت چې موږ جوړ کړو راته وښایه که نه زه ستا بیا منم زه که دلته د ترانسفارمر ضرورت دی که دلته د ستن او د روډ ضرورت دی حاجي صاحب چې دا روډ د خیره سره انشاءالله تعالی مکمل کیږي بل روډ چې ستا رامنځ کوم روډ دی انشاءالله تعالی دا به ته شروع کړم د الله په فضل سره موږ دا څه کوایو چې وروڼو موږه لږ ډېر دفتري پېژاندلې دي د کار طریقه مو پېژاندلې ده او انشاءالله تعالی دا چې څومره وس موږ کېږي موږ به کوتاهي نه کوو موږ به کمزوري نه کوو بیا فیصله په تاسو ده په ووټ کې خو وروڼو دا واورئ په ووټ کې هر سړی آزاد دی که نه دی آزاد هر چا خپله خوښه دی چاله ووټ ورکوي وروڼو موږ دا سوال دا کوو چې دا سیاست ختمول غواړي چې زه ورسم سلام کوم او دا زمانو لاس تختی زه خبره کوم وایي دا پاسي وروڼو سیاست د دښمنۍ نوم نه دی نه دی وروڼو پلار یې په یوه پارټۍ کې دی زوی په بله پارټۍ کې دی نو د دې پلارتوب او د زوالیتوب نه څوک ختمولی شي شي ختمولی دغه سوچ یې خپل دی زه دغې صاحبانو ته وایم چې په دغې سیاست باندې وطن نه آبادېږي او نه آباد شوی دی او دا هم در پکې نه کوم ګورئ چې دا پیپلی دی او دا جوماتې دی او دا د پی ټی ای دی او دا د پلانک مسلم لیګ دی او دا د جمعیت علما ویلچي دی په روډ نن که کاکټ کې سکول اپګرېډ کېږي د ټول قوم دپاره دی نن که روډ جوړېږي هغه صاحب د ټول قوم دپاره دی ها د زړه مینه محبت اجدا شی دی بیا ځکه چې بیا موږ دا سیاسي خلک هم دسي بیا کله کله وایي دی کلي کې مې ډېر روټ اخیستی دی په کار ده چې دې له ډېر کار وکړو دا راځي دا د زړه مینه دا به کېږي خو دا به نه کېږي چې په کاکټ کې ځکه سکول نه اپګرېډ کوم په کاکټ کې کار ځکه نه کوم چې ما پکې سټېشن بیللی دی موږ چې په جماعت اسلامي کې وو الله دې معافي وکړي د دې ملګر سره ملګري وو نورونو مشران به راوسته هلکه ستا په کلي کې موږ څومره ووټ اخیستی او موږ یې په دې تقسیموو دا سیاست نه کوو دا سیاست نشو کولی الله دې درته شته ګناهونه معاف کړي عرض مې داده درخواست مې داده چې ستاسو پوهه خلک یې تاسو تکړه خلک یې تاسو د دې علاقې دپاره مخکې هم د دې مشرانو خدمات شته او اوس بیم دا یقین دی چې دا مشران به خپل صلاحیتونه نور هم استعمالوي قاضي صاحب خبره وکړه وایي موږ به یو بل سره جګړې هم کوو خو موږ د ذات دپاره به نه کوو موږ به د دې عوامو دپاره کوو قاضي صاحب به قار شي راته ځکه چې زه د هغه شاګرد هم یم کشر هم یم پړق به هم راکوي چې زما دا کار وکړه
زبم تکل پټېګم کله به ټلیفون نه چوتوم مقصد د خبرې نه دا نه دی چې موږ به د وطن خدمت کوو دیو هم د دې وطن نه تاسو هم د دې وطن نه پارېږي موږ هم ستاسو کشران یو زه یو ځلې بیا د خپل طرف نه د خپلو ټولو ملګرو طرف نه تاسو ته مبارکباد درکوم چې تاسو موږ په نوکرۍ باندې نیولي او د هغه نوکرانو دقه خدمات دی او دا بدل ان شاء الله تعالی موږ جاري او ساري ساتو ترانسفارمر خبر آئی سے میں تو کلا چې کنه نه راوړې او که سبارې راړې او وی لګو ما به بجلی خبره کول نن الحمدلله په واړې کې زموږ سره دومره بجلی دا چې یو په دوه سلطان خیل پند خیل دا مشران چې دا سمره قومونه دا دومره نورم شي کنه نو بیا مې الحمدلله بجلی پورا کړی دا 3200 امپیر بجلی په واړې کې زموږ سره ویلې بلله خو لوډ شیډینګ د کندو او د بیلونو نه داخلولو د دا وجه نه بکیږي نو دغه خو پرایویټ اداره ده اوس دسې ده چې تاسو بیل ورکوئ هغې به پیسې دغه د بجلی درکوي خو موږ خپل بوج کم کړی دی الحمدلله خو زه د دغې دوې مینهګانو نه تپوس کوم د صاحبزاده طارق الله صاحب نه او د مولانا اسدالله صاحب نه تپوس کوم چې ته راته ووایه لس کاله تا کړي دي که نه دي کړي تا په لس کاله کې لس تری تا په پورا سب ڈویژن کې چاله ورکړی دي لس ترانسفارمر دي چاله ورکړی دي نن خو رونو دوی چې دا څنګه پلاستیکو پیپ ورکړی وو دسې موږ ترانسفارمر یې ورکړی دي روډونه مو ورکړی دي سکولونه مو ورکړی دي نن دي ورکړی هر ځالرم نن الحمدلله د بجلی کیسه ختمه ده لوکل چې کومه کمی دی د ستنو دا نه ختمیږي ګوره دا ځکه نه ختمیږي چې آبادي زیاتیږي دا به کیږي انشاءالله د سکولونو خبره پاتې شوه په کم رفتار چې روان یو رونو او الله موږ له ژوند راکړو تاسو له دې خدای ژوند درکړي نو انشاءالله تعالی دا کم سکولونو دا کم ریشو باندې روان یو په دې موږ سر ته ورسو نو زه تاسو ته یقین درکوم خپلو بچیانو ته دا ماشومانو ته جنکو ته او هلکانو ته چې د 50 کاله کې به تاسو ته بیا د نوي سکول ضرورت انشاءالله تعالی نه وي انشاءالله رونو زه یو ځلې بیا ستاسو د زړه د اخلاص نه شکریا ادا کوم خبره مې لږه اوږده وکړه خو موږ هم سیاسي خلک چې ګڼه وینو مشران وینو ځوانان وینو زموږ شوق چې موږ خپل ذهن او خپل دغه د دې خپلو خلکو مشرانو سره شیر کړو الله رب العزت نه دا سوال کوم چې الله دې موږ ته ستاسو په بهترین طریقه باندې د خدمت کولو توفیق راکړي الله دې زموږ نه هغه کاروالې چې الله پرې راضي شي او تاسو دا قوم پرې راضي شي د سکول چې څومره مسلې دي لقمان بای ون بای ون مام نوټ کړي تم ځان سره نوټ کا چې انشاءالله دا به موږ کوو دلته وایي چې دا ګراوند د دې نو پی ټی سي لپاره انشاءالله تعالی اوس په دغه کې کنډیشنګان کې انشاءالله پیسې روانې دي دو کمرې به دې سکول ته نورې ان شاء الله تعالی ورکو په دې د پاسه به دې جوړې شي زما مقصد د خبرې نه دا دی چې سکولونه مو اپګریډ کړه د کمرو رو چې موږ یو یو سکول ته کیږو نو ما ته اوس تقریبا د 28 پرامرانو ضرورت دی 28 او په 28 کې موږ له یو پرامرې راکوي نو 28 کاله به زه ژوندی یم او دا قوم به ژوندی دا برسې دې وجه نه موږ داسې کارونه کوو چې موږ ریپیټ شي تیز شي او زر دې ماشومانو ته علم حاصل شي بلډینګ به انشاءالله تعالی یو نه پاتې کیږي ما تاسو ته 19 ریکنسټرکشن بلډینګونه هغه منظورې ده روان دي انشاءالله دې میاشت کې به تندر وشي الله رب العزت دې تاسو موږ ټولو ته د دې وطن د خدمت کولو توفیق راکړي ډیره مهرباني شکریا واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین